ځکه علماء کرام فرمایي چې ګناه ګوره یو خبره یاد ساته ګناه دوه څیزونو له نقصان ورکوي چې مو تا ګناه کوو هلکه د بنده نه خو ډېر یېرېږم چې ته دې ځکه دې مې بیا شرموي خلکو ته ولیکن د رب چې کوم ذات پیدا کړی او کوم ذات دا ټول انسانان او بندګان پیدا کړي دي ګوره د هغه نه مله حیا نه راځي او هلکه د دې بندګانو نه کومې پتلې چې رب پیدا کړي دي د هغه پتلو نه شرمېږم دا اوس د ایمان او دغه دی وایي دوه څیزونه ګناه دوه څیزونو ته نقصان رسي د ټولو نه مخکې هلکه ګناه د انسان رزق قطع کوي ګورې ښه چا تا ته رزق ملاوېده او ګناه دې وکړه د دغه ګناه په وجه باندې الله ستا نه رزق قطع کوي ښه بیا وایي بهي تنګدستي را باندې راله ما باندې فقر راغی ما باندې غریبي راله په پیسو کې برکت نشته لاس کې مې پیسې نه ټینګېږي زه وایم ته ځان ته ګناه نه بند کړه ځان باندې ګناه والا لار بنده کړه رب به تا باندې رزق والا دروازه کولوي ځان باندې ګناه والا دروازه کولو کړې ده د رب نافرمانۍ کې او دا تمناګانې کې چې رزق به راته بېداس ملاوېږي نبی علیہ السلام مبارک فرمائی کہ نا الکیس من دان نفسه وعمل بما بعد الموت او خیار بند پا مختص بکا باندے پا انسانانو کے حاغ کستے دانا نفسه نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھے پا نفس دن دارکی دا او خیار بند دے پا مؤمنانو کے والعاجز من اطبع هواها وتمنى على الله او کما کنو بے وقوف بلید انسان هغه دی هلکه چې دی د خپل نفس تابعداري کوي خپل نفس یې د خواهشاتو تابع کړی دی د هغې اتباګانو پسې منډې وایي که نفس ورته وایي چې بهي دغه شی کې ماته لذت ملاویږي ورمنډه کوي پې که نفس ورته وایي په دروغو کې ماته سکون ملاویږي بنداس لګیا دی که نفس درته وایي چې غیبت کوه مزه ملاویږي بنداس لګیا دی که نفس وایي د مسلمان حق اخرى بنداس لګیا دی وتمنا علی الله په رب باندې امید کوم چې رب به مې بخي داسې نشي کېدی دا ستا کمترتیا ده دا ستا بېوقوفتیا ده چې بهي ته به ګناهونه کې او دا امید به کې چې رب رزق بنداس راکوي رب به ما بخي وتمنا علی الله نبی علیه السلام دا عاجز او کمکل بنده دی